الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د پښتون قومي جرګې په دې تالار کې ناست د سیاسي ګوندونو د تحریکونو د پښتون قوم د مختلفو قدرونو ډېرو قدرمنو مشرانو زموږ د قوم د هر فکر سره تعلق لرونکي د هر پیشې سره تعلق لرونکي زموږ د قوم ډېرو قدرمنو علما کرامو ستاسو ټولو په اجازه باندې تر ټولو اول خو زه تاسو ټولو ته مبارکي وایم. ډېره د خوشحالۍ ورځ ده چې نن پښتون قوم په ډېر لوی تعداد باندې راغونډ شوی دی. یو ډېره ستره نماینده قومي جرګه د پادر په دې تاریخي خاوره باندې روانه ده. قدرمنو عزیزانو، مجلسونه تاسو واورېدو. د تېرې دوې لسیزې ده دا مجلسونه موږ واورو د پښتانه قوم سره چې کوم زیاتوبونه یا کوم ناورین چې زموږ پر قوم باندې مسلطه دی، په دې ځای هر پښتون بچی په دې پوه دی، هر پښتون وګړی پر دې خبر دی. اوس وخت به دې دی چې موږ داسې سترې فیصلې وکړو، داسې لارې وټاکو چې دا قوم د دې ستونزې راوباسي. عزیزانو، همیش موږ داسې لوستنې کړي دي، داسې مطالبات موږ کړي دي چې هغه د یو ډېر کوچني موجودیت لري. نن زموږ په وطن کې بدبختي ده، د پښتانه قتلعام دی. موږ همیشه غوښتنې دا وي چې پلانکی کار به بند شي، پلانکی کار به ختم شي، دا کار به وشي، دا به پرېږدل شي. په ټول وخت باید په بل شکل کې پر پښتانه باندې بیا ظلم جبر مسلط شي. اوس حالات دا دې ته رارسېدلي دي، پښتانه قوم به داسې فیصلې کوي چې دوی د تل لپاره د دې بدمرغۍ ځان وژغوري. عزیزانو، پښتونخوا نېشنل عوامي پارټۍ چې تجویزونه لري، پښتونخوا نېشنل عوامي پارټۍ دا تجویز لري، دا فکر دی چې موږ په یو ملک کې پراته یو. د پاکستان پر نامه دا ملک چې موږ شمول شو، دا د هغه فرهنګي په طرز باندې روان دی چې برطانیه وه. د برطانیې ریاست نه هغې د خپلې ګټې لپاره د جهان نیم جهان یې کالونۍ جوړې کړي وې، قبضه کړي وې او د ځان په ګټه باندې دی د دې ملکونه او د ده وسایل ټول استعمالول. نن د دغه پاکستان یو ملک دی چې دلته په حقیقت کې پنجاب ملک دی، ریاست دی، او پښتون بلوچ سندۍ سرایکۍ د ده خاوره دا ټول خلک دا کالونۍ ده چې زموږ بچي هم د پنجاب د ګټې لپاره استعمالوي او زموږ وسایل هم د پنجاب د ګټې لپاره استعمالوي. عزیزانو، اووه اویا کاله بعد نن ټول پښتون په دې نتیجه رسېدلی دی چې پاکستان زموږ ملک نه دی. پاکستان ریاست د پښتانه دپاره د یو نور په حیث باندې نه ده. آیا که پاکستان د پښتنو ملک دی، د هغې دپاره زموږ دا تجویزونه دي. موږ وایو چې راسي دا مطالبه دا قومي جرګه وکړي چې له نوي سره به یو آیین جوړ شي.
بلوچ، سندھی، سرائکی، پشتون، بلوچ یا پنجابی دا آباد دی. دا خبره چې نسی چې دلته به یو کمزوري وفات وي، دا وفات سره به ډېر کم اختیارات وي، او اختیارات حاصل اختیارات چې دي هغه به د قانونو پر بنیاد جوړ شوي ثبوت سره وي. کومې صوبې؟ د پښتانه صوبه، د بلوچو صوبه، د سندیانو صوبه، د سراکیانو صوبه او د پنجابیانو صوبه. د پښتانه صوبه کومه صوبه ده؟ دلته دا جبر وشو، اتفاق په ټولو راتلی، پښتون انتظامیت تقسیم کړی وو، سره وصلی وو. هلته د پښتانه یو ډېره لویه برخه دا د بلوچو پر نامه باندې، بلوچستان پر نامه باندې هلته آباد وو، چې د دې ځای خلکو ته ویلې چې هلته بلوچ دي، بلوچان دي. یوه برخه دا دا چې سرحد نه لرلی، چې موږ شمالي پښتونخوا، منځنۍ پښتونخوا ورته وایو. یوه برخه بیا هغه ده اټک میاوالي، چې هغه په غیر قانوني طور باندې، غیر فطري طور دا راواخیستله، دا یې په پنجاب باندې ګډوله. د دې قانوني جرګې به مطالبه دا وي چې د پښتانه به یو صوبه وي، یو عادت به وي، د بولانه که چتراله اټک میاوالي پکښې. دویمه مطالبه که څه هم په دې باندې اختلاف شته، خو موږ یې اثرات ولیدو، تاوانونه یې موږ ولیدو. دویمه مطالبه پښتونخوا نیشنل پارټي دا وایي تجویز دا کړي چې کاټا یو ازاده خاوره وه، د پاکستان آئین او قانون ورته نه راضي کېته، یو خپله جرګه یې وه. په کار راځي دا قومي جرګه دا غوښتنه وکړي چې د کاټا پخوانی چې کوم حیثیت و هغه به بحاله شي. قدرمنو عزیزانو، تجویز بل دا دی چې دا کومې فطري صوبې دي، لساني صوبې دي، قومي صوبې دي، موږ دا وایو چې ټول اختیارات ما سوای د فوجونو، د خارجه پالیسیانو، د مواصلات او د کرنسي چې پیسې ورته وایي هغه به د وفاق سره وي. نور ټولې ادارې، ټول اختیارات دا به له ثبوت سره وي. دا کومې څلور ادارې چې دي چې دا به وفاق سره وي، که هغه فوجونه دي، په دې کې به د ټولو قانونو برابره ونډه وي. که یو ورځ فوج دی، په هغه کې به د هر کام برابره برخه به وي. که بیا د دې ملک خارجه پالیسي وي، زموږ تجویز دی قومي جرګې ته دا دی چې خارجه پالیسي کې به د هر کام برابره ونډه وي، خو که د هر صوبې سره د بل ملک پوله لګېدله، لکه د پښتانه د بولانه ته چتراله چې د موږ سره افغانستان پوله دی، د افغانستان متعلق هره پالیسي چې وي، د افغانستان متعلق هره پالیسي به د پښتانه د حقیقي نمایندګانو په خوښه باندې به وي، او که دا د پښتانه په خوښه نه وي او د پښتون افغان په ګټه نه وي، هغه استعماري پالیسي ده. پښتون افغان ته د پنجاب دا استعماري پالیسي هېڅکله هم د منلو وړ نه ده. قدرمنو عزیزانو، په پاکستان کې یو پارلمان دی، د دې ملک فیصلې کوي. دا پارلمان قانون سازي کوي، آئین سازي کوي. دا قانون
کوي چې په دې پارلمان کې به د ټولو قانونو برابره ونډه به وي، تعداد به برابر وي. نو که زموږ تعداد برابر وي، زموږ ونډه وي، زموږ اختیار وي، عزیزانو دا خبره په غور راوړئ. موږ به داسې پالیسیانې جوړې کړو چې د خپلو بچیانو ژوند به ومزمورو او د ژوند معیار به هم لوړ کړو. دې به خوندي وساتو او د ښه ژوند خاوندان به هم کړو. که درمن عزیزانو بله غوښتنه د دې قانوني جرګې په کار نه دا وي چې د پاکستان په خارجه پالیسي کې به د افغانستان متعلق دا نقطه خامخا وي چې پاکستان وایي زه جمهوري ملک یم، جمهوریت دی، آئین دی، قانون دی، پارلمان دی ورته. نو چې موږ د دې فکر خاوندان یو، پلویان یو، پاکستان وایي زه د دې فکر باندې ولاړ یم ملک یم، نو په افغانستان کې به زموږ خارجه پالیسي دا وي چې په افغانستان کې به یو جمهوري دولت وي، حکومت وي، هلته به جمهوریت وي، آئین به وي، قانون به وي، انساني حقوق به وي. فکر راغونډی کې د دې قانوني جرګې دا غوښتنه د افغانستان متعلق ټیم طور دا ده چې هلته به انساني حقوق بحاله شي، هلته به د ښځو په تعلیم باندې چې کوم بندیز دی دا د ختم شي، هلته به یو ټول شموله حکومت جوړ شي، هلته به لویه جرګه راوغواړي د افغانستان قانون اساسي چې موږ آئین ورته وایو هغه به بحاله شي او یو انتخابات چې هغه به یو صفا انتخابات وي، آزاد انتخابات وي او د انتخاب د لارې به هلته حکومت جوړ شي. دا پکار دی د دې په اعلامیې کې وي. وخت ناوخته دی آخري تجویز چې دا زموږ لپاره دا د وخت ضرورت دی اوس، ځکه چې دا مطالبات چې ته په ریاست باندې یو ډېره لویه دوامداره مبارزه غواړي، قربانۍ غواړي، دا به وخت لګوي، ټول کال به د دې مطالباتو درېږي، خو فل طور درې څلور تجویزونه کوي. دا جرګه په کار دی دا اعلان وکړي چې موږ په خپل وطن کې امن غواړو، دا ریاستي دهشتګردي چې پر موږ روانه ده دا د ختم شي او فوجونه به بیرغ ته برخلاف شي، ژوند ورته به ووځي. دویمه مطالبه دا ده چې پر دې باندې به ولسونه د دې قانوني جرګې ملګرتیا کوي. موږ په خپلو وسایلو باندې پر خپلو اوبو، ګیسونه، تیل، کویلې، ځنګلونه په دې هر قانوني دولت باندې په دې وسایلو باندې خپل اختیار غواړو او د ولسونو دا کومک غواړو چې دا جرګه چې په تاسې غږ وکړي هر وخت دی به راځئ و میدان ته به حاضره وي او موږ به دا قانوني وسایلو لټ بندوو. بل تجویز موږ دا وایي چې وشي چې زموږ پښتانه کم و بیش 2.5-3 کروړه دا په سیند کې په پنجاب کې آباد دي. د دې لوی دهشتګردۍ، جبر، ظلم، د دې بعد چې دا خلک د دې ځای کډه شو، موږ دا مطالبه کوو، موږ دا تجویز وایو بلکې کوی چې موږ دا مطالبه وکړو چې کوم شرعي حقوق آئین مقرر کړی دی هغه تعلیم دی، صحت دی، روزګار دی، د سرو مال تحفظ دی، کور دی، شناخته کارت، لایسنس، پاسپورټ، د شلو څپو اوبه، ګیس، بجلي، دا ټول چې شرعي حقوق دي که پښتانه د پاکستان په هر ګوټ کې اوسي، که په سند کې وي او که په پنجاب کې وي، دا عیني شرعي حقوق ده، زر پر زره دا
مثلا یا کله غیر عیني غیر قانوني غیر انساني چلن د افغانو کډوال سره کوي او دوی پر زوره د یون چاکر په خلاف باندې دوی درته افغانستان ته او هغه ظالمانو ته لګي لهذا دا به بند کړل شي او افغانو کډوالو ته چې دلته د تېرو 40 و 45 کالو راکړي چې دلته یې ګرېږي کاروبارونه دي کورونه دي دوستانه دي لهذا دوی ته دا د دې ځای هغه ښاري حقوق ورکول شي شریعت به ورکول شي نو وخت ناوخته دی مشران ناست دي حاجیګانو جرګه خدای به وکړه په لکونو پښتانه راغلي اوس د دې خلکو ذمهواري ختمه شوه اوس د ولسونو ذمهواري ده چې پر ولسونو ځان وشي شپږ 9 کروړه 8 کروړه پښتون په دې ملک کې آباد دی د پاکستان یو رګ پښتانه نیولې د هر کلي کې پښتون آباد دی له تاسو موږ ټوپک نه غواړو ډنډه نه غواړو له تاسو موږ هېڅ نه غواړو چې په کومه ورځ قانوني جرګې یو کمیټې یو فرنټ جوړ کړي له تاسو مطالبه وکړه له تاسو خالي موږ زنده آباد او مرد آباد غواړو چې شپږ کروړه سره زنده آباد ووایي او مرد آباد ووایي ستاسو تقدیر ته راوړل دربدي ډېره مننه کور